قماندانی مخه ده دغه ولایت مخه ده او نور طالبان چې ولر دي مجاهدین او د قماندانی د ولایت مخه ده او جامع جماعت د الجهاد د اسد یا زمري 20مه هغه ورځ چې د اسلامي امارت مجاهدینو د غزني مرکز تر خپلې ولکې لاندې راوست. له دې مخکې د غزني زیاتره ولسوالۍ د اسلامي امارت د ځواکونو په ولکه کې وې، خو د اسد 21مه غزني ښار په بشپړ ډول ونیول شو. د خوښۍ او امن فضا خوره شوه، د ظلم کاسه نسکوره فساد ورک شو. د ښار له تاریخي دیوالونو د بدمرغې جګړې ګردونه پاک شول او دغه ښار اوس د پرمختګ په لور قدمونه اخلي. والله شکر الحمدلله قراری است. از این قراری ما خوشحال هستیم. امنیت باشه، وظیفه و کار پیش مردم مساعد شود. دیگه مردم افغانستان دیگه از خیلی جنگ خسته شده. خداوند دیگه جنگ در این ملک نیاره. مخکې امارت نه و راغلی، موږ هملته په کلي کې درسونه ویل هم نه کولی سي دلته بازار ته راسو تر څو وکولی سو خپل اهدافو ته ورسېږو. نو کله چې اسلامي امارت راغی نو تقریبا د زموږ کلیوال و، زموږ ټولګیوال ټول راغلو بازار ته و زه هم ورسره رالم. دلته مکتب ویل اخلاق اوس الحمدلله د کندهار ستوماتولوژي څانګې ته کامیاب سوم. سږ کال کانکور کې د غزني د اطلاعات او فرهنګ رئیس ملا حمیدالله نثار وایي په هغه وخت کې د غزني نیول کېدو د اسلامي امارت د ځواکونو عزم نور هم قوي کړ او د نورو فتوحاتو د راتلو هیله یې ورکړه. داسې ویل کېدل هغه وخت هم او رښتیا هم همداسې و چې غزنی د کابل یوه دروازه ده، که نه که چیرې غزنی فتح کېږي هغه پلازمینه ورسره فتح کېږي، کابل فتح کېږي. نو همداسې وسول. غزنی چې کله فتح سو شاوخوا اړوند ولایتونه فتح سول او کله چې اړوند ولایتونه فتح سول په دښمن باندې فشار راغی. طبعا پښې د چا خبره ولړزېدې نو پلازمینې ته هم همدا لړۍ له غزني نه فتح ورسېده. یکی از دلایل اصلی که نظام جمهوری سقوط کرد بحث ناسازگاری اصول نظام اداری دموکراسی با هنجارها و ارزش‌های مردم افغانستان. دو، فساد گسترده اداری و اخلاقی در نظام اداری. باید وویل شي چې پوره 15 کاله مخکې د اسد په 21مه سهار مهال د اسلامي امارت مجاهدینو په غزني ښار ولکه ټینګه کړه چې بیا وروسته نور ولایتونه هم یو په بل پسې ونیول شول. بالاخره د اسد په 24مه په مرکز کابل هم واکمن شول او دغه ورځ د یوې تاریخي ورځې په توګه ثبت شوه. نعره تکبیر!